ده مورم زخود نویا مطلب ده سرسی اوغان است موجه بورا بیا سحر سروي میکنه. د کابل ښاروالۍ لپاره د افغانستان اسلامي امارت د کمیسون مشر په خپل کاري دفتر کې له یو شمېر مراجعینو سره وکتل. د کابل ښاروالۍ لپاره د افغانستان اسلامي امارت د کمیسون مشر مولوي حمدالله نعماني په خپل کاري دفتر کې د کابل ښاروالۍ له یو شمېر مراجعینو سره د دوی ستونزو ته د رسېدو په موخه وکتل او له دوی سره یې ژمنه وکړه چې ستونزو ته به یې اړینې حل لارې ولټوي. پارک شهید است. این را او دارید. ولی زیاد گلدان های ما از دست رفته، زیاد گل های ما از دست رفته، از سر سرک، سر کنید. ما ماجد شدیم. ماجد شدیم یه اتحاد مردم هاست. بنام ازید که ما ماجد بسازیم. مورا در غیاب ما ماجد ساختن. شاغلی نیمانی خاری ستون زیل که در ودانیز و جوازون و پڑاون ودانیز سرغراون خام سرکون و لسگون نور موارد و سیدل او ستونزو تا درسیدو پا موخه اروان سانگو تا زنگری لارخونی و کلی و زیاد اکره چه در مسئولان و کمکارایی در و خاریان و تا در منلو ندی. یوش میر هغه خاریانو چې له شاغلی نیمانی سره په خپل دفتر کې وکتل د ښاروالۍ له کارونو یې هرکلی وکړ او ویل چې د ښاریانو ستونزو ته په رسېدو سره به د ملت او دولت ترمنځ اړیکې پیاوړي شي. یاد ښاریان وایي د ځانګړې روحیې په درلودلو سره به د کابل ښاروالۍ د پروګرامونو په تطبیق کې له یادې ادارې سره همکاري وکړي.